سلامونه د مر تلویزیون قدر مند لیدونکو یو ځل بیا ز عبد الحدیث افساس او هر کله کوم خوږی دیری ته مست دیری ته رنگین دیری ته نن په دیره کې را سره خوږه به سندرغاړی اچا شاگرد تاسو به هم معلومه د استاد منګل شاگرد سوک فرید فریادی هغه سندرغاړی چې د غربت په کمپل کې شپې سبا کوي و خپل د هنر څخه نه وړي پم دې خوږ جب باندې ټول لسته خوشحالي ورکي هغه څوک دی دا به تاسو خپل اوسو ګورئ فریادی صاحب ستړي مشې په خیر راغلي ښکلې دیرې ته خیر اوسې عادي جان تاسو نه مننه کوم او د لمر ټلویزیون ټول ټیم نه مننه کوم چې موږ ته وخت راکړه او څه چې موږ سره یې تاسو نه قربان دی نو زه ډېر خوشحاله یم چې فلمر ټلویزیون کې عادي صاحب عادي جان سره خبرونه کوي فریادی صاحب ما هم ډېر تپو تلاش کو چې تا را پیدا کوم او که په یو حساب ویم چې تمې د این امریکې ته مې زنګونه والي او تمې را پیدا کړی منګل استاد سره د خدای عمرونه زیات ورکي امین چې هغه راته په ګوته کړې وو سړی دلته د په ډېر سخت حالت کې شپې سبا کوي او ډېر دردېدلی یم درته ولا بس عادي صاحب خبره ده چې مونږ ما په خپل مرکه کې مو ویلې هغه فیسبوک کې تاسو به اورېدلی چې موږ مبارزین سندرغاړي یو تشویقه کوي دوست مبارزه کول پکار دی همدا ده چې ولس ته ډېر مینهوال دی او ولس ته د غږ ډېر تږی دی او خوشبختي زموږ دا ده چې نن تا ځان سره لرو په دیره کې او له خیر دا تیره به نن داسې رنګینه کړې چې مستی به کوم لسې څنګه دې خوښه ده بالکل چې زما په وس مطابق تاسو نه موږ نه دی هغه کوو نه درېږو کیسې به هم بیا پکې کوو څنګه څه چې ستا خوښه یې بس آماده یې له خیره انشاءالله میلمنو تاسو هم ستړي مشئ په خیر راغلی خوږې دیرې ته ټول د موسیقي ټیم په خیر راغلی هم دوستانو فریادی صاحب نه به فرید فریادی نو فریاد به پې نن نه کوو له خیره نن به تماسته سندرې اورو رښتیا چې د مخکې مو ویلې چې په سوشل میډیا باندې دا ډېره چا خبره داسې غوغا جوړه شوې وه هلې ځلې پکې ډېرې شوې وې تپو تلاش پکې ډېر زیات شوی و خو زه به نن دا کلمه ووایم چې نن فریادی صاحب که دې دیره کې ناست تاسو خو یې دیرې هغه روان معلوم وي چې زموږ دیره مسته ده او مسته شروع کېږي مسته ختمېږي او فریادی صاحب نن هم په خپل خوشحالۍ باندې ونازوه بالکل خپل د ژبې نه هغه کلمات راته نن استعمال کړه چې نن زموږ څومره لیدونکي دي چې وخاندي درته ستا د سندرو نه خوند واخلي ته خو ستا خبرې خوږې دي یو خبره ما ښه ده دا خبره مې یاد شو نو زه خو لمر ته وخته راتلم خو زه خپل استاد ته منتظر یم مالش محترم منګل استاد یو ځلې راشي بیا به هغې نه وروسته بیا به شاګردان ورپسې نوبت په نوبت ډېره خوږه وه خلک د ډېر لرې لرې ملکو څخه راوستل درنه مننه کوم هغه خپرونه نو ښایسته خپرونه وه استاد منګل خوشاله وي هغه سندرو سره چې تا واورېدې ډېر زیات څنګه ډېره وه ډېر ښایسته ډېره وه او نن که استاد سره نشي رسېدی خو د استاد په نشو قدم به لاړ شي روان یم صحیح ده څه در نه اورو قاري صاحب تا آماده یې د محترم استاد منګل شیر ده او د لمر ټلویزیون ټولو اورېدونکو او لیدونکو ته ډالۍ کوم خدای دې خوش دې خوښ شي منګ هم د زړه په غوږونو اورو دوستانو تاسو یې واورئ وګورئ میلمنو ښه تشویق کړئ پر پرونه شړلم نن مې غېږې ته را بولي یا بل خریدار نشته یا حسن بازار شته دوس پیلا نه کل نظر نشه چرته بیمار د زړه سر نشه زمارو جدید غمون روزه زمارو جدید غمون روزه و سه خوشحال
خوشاله بی اختر نشی چرته بیمار د زړه سر اوسې خوشاله بی اختر نشی چرته بیمار د زړه سر چرته بیمار د فریادی صاحب خبر بکو لگے لگے بالکل سب وقت نہ دے منگل استاذ دے غزل سارا سندر سرتا شوق پیدا کر او ما غلا رہے تعقیب کرا ادی جان دا خبر ما بار بار کڑیم دا او بیا هم تاسو ته وایم چې زما د ماشومتوب نه محترم استاد منګل ما 15 کاله منګل استاد پسې ژړلی دي خو خیر ژړا به پکې نه کوو چې اوس دا د مستو سندرو خبرې دي نو ډېر زه ورپسې هغه ومه کنه علاقه مې ډېره زیاته وه خوب کې به مې راتلو ژړل به مې ورپسې یعنی ډېر زیات په علاقه مې ورسره وه بس عقیده مې وه اول ځل دې کوم ځای کې ولیده اول ځل مې کابل کې کابل کې دا کرچی سے حکومت شروع شدہ امریکی نہ راغے بس عمل تب محبڑی رو مشکلات تو پیدا کر خبر ہو چے دیا گا علاقہ من سوکشتا خبر ہو خبر نو خو خبر شکر بس اب کم سندر ہے سر بے جوڑے ہوئے ویل اولی نہیں سندر ہے سر کم جوڑے ہوئے ویل ہم دا سندر اولی سندر ہم دا سندر چھ ما ویل بس اگر دے شفقت لاس در بان را کش کا بالکل تو یعنی تو خوشحال ہے تر وہ سپورے بالکل بالکل او دا دے اگر زور مو چې ډېر ما ته په تلاش کو اخر راته ویل چې سړی پیدا کا خو ما پیدا کولای نشوې خو په دې فیسبوکونو په دې پاړو مې لیدلې دغه مخ کې منګم درته توې ولې بس ولادو منګه په دوغ نه غمونو کې بیا مستیو اها به شکه اے غمونه بشاته ورزو څنګه قاری سه بالکل بالکل خپل ما انسانې تکړه انسانې خوشاله اوسې جبا کې د خواګه زیات دي تاسو هم تکړه سه یعنی استاد منگل خبرونه جمعه ولید مالی ولای خدای خدای خبر کده دادی تا وګړي دوستان اوس یو لاند شانته د می ته د می نه بعد موږ سره پات شي فرید فریادی موږ سره ده وستا مين دیوان کړم اے مجنون دې مستان کړم مستان
مینه دیوانه کړي وقاری سه و فریادی سه هغه چې خپل ووري پیږي ها چیرته ده دا دا چیرته ده دا راز ده کنده به دلیدونکو سره شریک شي دا بس کم ده سپټو ساتو خو وای زمون کور کې ده چیرته خوشاله اوسه قاری صاحب تاسو سره قاری صاحب سو اولاد لري درې درې دو زمن مې مشر ملور ده خا خا زمن دې مکتب وای واړې دي واړې دي اخو ان شاء الله بنا دي کنه بنا دي او خا خا ماشاء الله زندگی څنګه ده قاری صاحب بس زندگی پاکه خبره وکړه روانه ده بس ژوند دې سلور نفر کور نه بنا لري یو نه پینځوش کا سکور از مبارزه مخته ته ول چې مبارزه وکاو او مونږ ځان ته بیام زویم چار څوک استعداد لري بهر برخه کې خپل استعداد دی خوري نگی ځان ته د جرأت ورکې چې زه یو څوک یم د کور غټون کې څوک دی کور ته وړه څوک راوړي کور ته وړه اول خو د خدای پاک داد ده او بیا زه خپل یم په دې چې د پلار مشر زویم زه د هنر سره خپل د کور وړه هم برابر دی بالکل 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 دوستانو مبارزه هم دته وای کنه سیدا خلک وای چې راځي غریبی سملو فرید فریادی غریبی سملو ولې دم دسه ده کنه بالکل بالکل تشویق وای نه یو ځل بیا خه تشویق کی عادی جان ګور زک چاغه وکه سندرغاړم نو ما مفته ډوډۍ نه خورلې په دې چې ما ګنده کړی واه کاروبار دې کړی او کاروبار مې کړی دی لاور کې ما دا سندرم پم دې کا ګنده مې کولې دا استاد د محترم نغمه او منګل استاد سندرم اورېدلې بس دا استاد غک سره مینه پیدا شو ستاغه سره زمنګ مینه پیدا شوه ستاغه سره موږ ډیره زیاته مینه پیدا کړې دا بل څه وروړي ډیره ته خواږه غون سره باندې اوري ولی اشترا سره سبې شیر د چا ده شیر د محترم شفیع هشام شیر ده او د زما د محترم خو جبه سندرغاړي استاد منګل ژوند ته یو داستانې ډالې کړې خا امغه به تاسو ته وایم او د محترم فرید فریادی دی چې به به ورو څنګه مهرباني دوستانو دا تاسو فرید فریادی خيسته سندره یا داستان او ملمنو تاسو د لاسونو خيسته پړقه کی چې ورته وای سینا کی می بلی کی ورته مینه Sabi me levantou
کړي کتی ولي تو زه تا زور د مينې ورته وس
فریادی صاحب خوند وکړو ډېر زیات نورې سندرې به درنه اورو قاري صاحب یو وقفه به واخلو څنګه دې خوښه ده دوستانو زه لنډه شانتې دمې ته دمې نه بعد موږ سره پاتې شئ د فریادی صاحب ښایسته شعرونه او سندرې پاتې پخیر راغلی مرګرو ښکلې ډېرې ته او د فریادی صاحب ډېرې ته مسته سندرې روانې دي او او فریادی صاحب هم ډیر زیات خوشاله دي نن په دیره کې څومره خوشاله فریادی صاحب زه خو به خوشاله يم خو تاسو به خوشاله یاست چې به کتابچې سندري دي دا د هر چا کار نه دی به کتابچې ویل څنګه قاری صاحب بالکل هم دې ستاسو د سي مشر زوی به د سوکلني مشر زوی مې عبد اللطیف مې دوه کلن دی نو دوه کلن دی اوس او بالکل ها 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 یعنی هغه مو سوړو کې دی بالکل او قاری صاحب پدې هنر کې څومره خوشاله ولا خوشاله يم دخل کو ما فیرو ته زو غم نشته او غدا هنر خو هنر کې سړی نظر نه زړیږي هم دا د وسم دولس کلن نه دولس کلن خو نه یو خبرم 15 درس تر رسیدل د خوښ ځان کې کوتي وو چې خراب نشته ډېر خوان کې قاری صاحب د خلیصه خدي خبري او سندري او خوان دا کې چې ډېر د نن ډېر رنگي نه کړي او ډېر ټوکې در په کومک سره یوازې خو فریادی مولا کې شو کی مرګورو موږ به هم خطه شو کو نو زه یو خېچا کې ورته وای مهرباني په کمزوري زړه ته کولو مینا نشي یار ول دې سړ او هم دې زړه شي پسی مړ یو شاعر بابر زین دے سمر نور بدی دستر گو بس مڑ ملت پختو دے ملت پختو دے زو خو گورم پختو تا توبت کم غاڑی
نجلي ستا په خبرو دي دستا خبري ګوره د زورور دستا خبري ګوره د زورور بلات واخل ما چت نشته دی ګلو ته پینځه در شو کلوې ماما تختاره چې د شلو کلوې غاک او حافظه دې اما قصې ژوندې د مصر وانه فریادي سه هغه یو شاعر وای بخنه غوړم وي عمر مې شل کاله دی رښتیا 50 کلن نه هم عمر مې شل کاله دی او رښتیا 50 کلن نه لړم رحیم زیه د جانان غمو سپینګیره هاي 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 خوشاله اوسې کې بل سندر بدر نه ورو فریادي سه بل سندرو او چا سندره ده د استاد منګل پوخانی سندره خاور درنه دوستانو تاسو ما دسته
پویاړ خې چکی وي ورتا چې ګور ګورې ټوله زری زری د شوې از غوکې سرې منګولې
شوپان بچگت تل سر میکت دامن کو نغمه سر میکت در دامن کو نغمه سر میکت قرار قرار میل میکرد بسر داده آقا چاتا دلیوی داغ سندره ده فرید فریادی لخلی نام تاسو واره دو اوم کتا آقا چاتا دلیوی چه سوخ پل وطن سرمینه لری سیدا او دا طول افغانان ته دلیوی زو دوستانو یولند شانت دمیتا و دمینا بعد پاتشه خیست سندره ده فریادی سیب نور پاتی بیم پخیر اغلی دوستانو ستری مشه د ډیرې اخیری شیبو ته په خیر راغلی ډیره به ستا ستا له خیر همدلته راټولو او فریادي صاحب بلی صاحب ژوند د الله نور هم ښایسته کړه او ښه کړه تاسو سره تاسو سره دغه ټول افغانان ورونه تا د لمر تلویزیون په پرده باندې ګوري څه پیغام ورته لرې دعا وکړي چې دې وطن کې صلح پیدا شي امین امین زما هم دغه ارمان دی سر ارمان زه نور نه لرم دوستانو دا وه د دې اونۍ ښکلې خپرونه د فریادي صاحب کومک وکوي لاس جیک کوي نو راځئ د یو غریب کله کله به لاسنیوی هم کوو فریادي صاحب ډېر عجز سړی دی او تکړه سړی دی ښایسته سندرغاړی دی او که څوک غواړي فرید فریادي پیدا کوي زموږ د واټسپ شمیره کې موږ ته میسج وکوي او انشاءالله موږ به تاسو نیخ په نیغه فریادي صاحب سره مخامخ کوو خدای دې وکړي چې دغه دېره ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې هغه ځوانان چې چېرته غواړي ریشي په دې دېره کې برخه واخلي او خپل هغه استعداد خپل غږ خپل سندرې په خپل مینهوالو باندې واوروي نو تاسو کولی شئ چې راشئ د راتګ طریقه ډېره اسانه ده زموږ د واټساپ شمیره ده 0 1 9 9 1 5 9 تر بلې خپرونې پورې ما عبدالهادي صافي ته اجازه راکړئ تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خوشحاله او آباد اوسئ سوکاله اوسئ زنده باد افغانستان او د فریادي صاحب خوږې سندرې سره به زموږ ستاسو خدای پاماني لرک پلولم خیوچ نن تارک ما اوس پتے امیر دانوان چارک کو کې په غاړه ګرځوي نه
تر د پیغل پارلمان دې منګه خونش ته په بوتل وشتل کوینا عمر هغه و چې ماشوم ما لری کا فلو دماغ